بچے پمون ما دی گرانی ولا کد خپل بچورا د ښکارې ها نو چې موږ د سره حوالې کو کنه نو تاسو به هم دی غلط کار نه کوي صحیح ده ته د موټر سایکل چلولو نه لا ورکه ماشینې چې کله د کار راشي بیا هغه ته چې کم دی کوې ما بوزه چې کچا تم زی وات بابا ته ما بوزه ها